Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umid ji tool betik ta ke ban muzuk bae. Yo new week rasta jo mat gaya tirim. No je new week shuru ko. Right now in Karappa, Kalay, it's 85 degrees and cloudy. Tahira zaman aksar khala pre comments ke data post ke kana hue tayar $100 jama shu. Zamala hai sara $500 jama shu dar agasti me dia kharcha impazan kadi ra o lak dare ji. بس کدو پوخ شو اوزلی گیم ارحم را سرم لگیا رمیز را سرم لگیا رے رمیزو ارحم رمیز سے شو کم دے سٹوڈیو درالم د دومرو بجه مشوی دی دې ځای پورې دلته دغه بند شوی دی پیپو نو سکولومه سار ډېر زبردست باران شوی دی دلته موسم ډېر زبردست دی او اوس تقریبا 12 بجې شوي او دې ملګري دا کمبل لوچول دې سټوډیو کې ملاست دی زه سره م خواته ملاستیم موبایل کې لګیا یو ویډیو هم پرونه ایډیټ شو اپلوډ شوه د تو سا موضوع چرته چکر مکر بولوکو برق کلی موسم دی او دې د ډډې نه لګي زړه نه کیږي فاینلی په زورونو مې رمیز راوستو بار تا سنگوټی کړو ستا منګوټی دا بار سوم رخ کولې موسم دې دا ګوره ته پوری غر تا سوي نه دای دخه دغه خواته اوس مونږ زو دا زما چپلې دی وینې دا ګوري دا بل چپل نه زنه چپلې کله علي پیسې را سره نشته اوس مونږ زو خپل پټو ته چکر لوزو ډېر خولې موسم دې باران شې دې نه لوزو پټو مټو ته تاسو ته به پټی خیو او خوړ غوړ غلې به ته خیو بل تاسو ته پته زونګر ډیلی بلاګ چې دی کنه دې تقریبا 15 میاشتې پوره شوې پوره 15 میاشتې شوې په دې کې مونږ د ورځې صرف چھٹی کړې ده او هغه هم داسې کړې چې لکه بجلی نه وا سیګنل بنو یو ورځ هم په ما هوډان کې والته خو مکمل له سره حساب کتاب ګډ وړو دا دوه ورځې هم چوټي کړې نور هم 15 میاشتې مسلسل ویډیوګانې وکړې مسلسل دا ډېر ګران کار دی ډیلی 15 میاشتې کول او اوس هم روان یو کنه ګورو چې سټېم پورې کېږي کم وخت پورې کېږي الله پاک دې پکې مونږ روغ رموټ ساتي مونږ نه جوړه کړي نن ان شاء الله کو به مونږ چې کوم ځای ته تلو کنه هلته لار بند ده ګاډۍ ورته نه ځي او خټې دي نو پیدل ځکه نه ځم زما چپل هم شلېدلې دي نو بیا د ورته نه شو تللې جوار را ختلې دي باران لږ کاګه واګه کړې دي سیلی باران دا ګوره خوړ لږ لږ راغلی دی ډېر نه دی راغلی تا وی ډېر خوړ راغلی دی او دلته ما نه یې نه دا یو خوړلی دی چې په ښکته تللی دی که نه ګاډۍ مو غلې ودرو او دلته منټه کې سره ته بده ځای کرا وخت دی په 2 منټه کې مونږ اوس پرې خړ غړ ما نه روان یو ما هر زونګه پړې ده هاي ته مونږ ګوټي وي آل ته زومونګه وس دا ګوره به موسم چې کای او زه چې کا سومره مزه کوي زمونګه کای دوم رخ کولې د مونږ لري لري ګرځو دا څه دي کرکنډ خورې ماشاء الله زونګه لکه سوم رخ کولې زونګه پټي سوم رخ کولې دي ا مونږ لری لری جو اولي دولي لری لری زه ته ولاګه استودیو نه تاسو ته ما کم غر خو کنه لړا جوړ درا کوز شي وا اي خاطر اور رسیدو ګوره دا لا چا نه جدي نه مونږ کړلې دا خپل سری اډیر دا ډوب دی دا ته لګي هو واو واو دا زه دومر ډوب دی کنه دا زه دومر ډوب دی کنه چې زب کو درګه مرمه زماره پاس او درګه نوم په ډوبې کو ها
نه دی شوی دا ټول لچانی چې دی دام کرلې نه دل دبر بده پټی دام کرلې دی رمیش کروڑې مونته پټی نو مو واپس شو روان یو پیدل پیدل روډ طرف ته مرزه نره نره باران وریږي مو واپس شو ګړې دې ځډرو گاڑی تو اس رو رسیدو دا دیزن بوس مونگا سید زو بازار دا کور که پنکن دا غی بیٹر حرا بشی ویلی چار چوال پنکن دا ناغا بسمو انورم کارون مارون دی ناغا بکون رازه چوزو بیٹری مو کس لوار کلاغویل چه مازیگر تا بچه رچی که مازیگر رو بس رازه نو زو بیٹر لی چارجر رو سرجر مکمل سوی ده او بیٹری چی دا مکمل داون شوی ده نو سی چارجر نه راو چته دلته بس بازار کې لګه صحیح کوي اله بال ته بیا کار کوي دا چارجر مې واغستو په 1800 روپیا راغو هارون د دبلی دکان کې لګه کار کوي ماشاءالله کار شروع کړ په ویډیو کې اوس زکه کم راځي جمعه پورې صرف اوسګاری نور بس کاردار شه لري سړی هارون لاړو را چیس کار راځه هر ما چیس کوم نه کارون مارو نه لاګو بازار کنو اس منګه زو کوړتا او بیټری اور کلا ما دې ګل په سره شي زره بریانی مې راغستا نو راځي زو کوړتا ډېر ورځې پس مو بریانی راوړه تر می سبق دوس 15 منټ پاتې دي چې هغه کوړته زی لو خیر وړي او بیا راځي او خوري نو بیا به نه وخت کیږي نو بس پدې پرسل کې اوس خور زره تزر چې بیا زی سبق لا رمیش پکې منځ ما به منډه بیا راوړه ټیم غره کم نه ها 14 منټ ما تاسو ته ویم ټیم کم دی په پارسل کې غوړو او رمیز بیا منځ مراوړه ټیم وی نه په دوه منډه کې منځ مراوړه مې اوبر راوړې دې دوالې شي پاس سرویس ٹی سی ایس ماشاءالله ماشاءالله او ټیم هوړه لا رمیز لړ سبق لا او ما لا راوړه چې اوس چې سکو ای های نه سپیشل چیرې رمیز په 3 بجې سبق لیتل اوس په باندې 4 بجې دی واپس راغی یو غنټه سبق کې وی اوس ما ځګر مون مو کو وزم بازار تا وخت چې مې کمپیوټر وړ او هغه پیسې ما بشي وی غره وړم او چې هغه څنګه راوړم کنه بیا به کرکټ کو نظر زما واپس راځم کرکټ نه بیټره پسی بیا سره وکړې دما د دې ځا پوری ټی شرټ بوزي راولې نو کم اس کم 3-400 روپو تل غوتاو نه نو الٹا دا تاوان شو او بیٹری لانا نه شوی سباله بکی زوم ویلا فدی له برو امید دی غدا ویلا غوشن غوشن ویډیو لایک چینل سبسکرایب کمال را کی جاتا تر دن کی ویلا کی انتظار کوی بای بای